سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم، ستاسې ورور، ستاسې ملګری او د خپل یوټیوب چینل څخه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یاستئ. لکه څنګه دوستانو تاسو ته معلومه ده چې موږ په خپل یوټیوب چینل باندې یو کورس سټارټ کړی چې هغه د امازون بزنس ماډل په باره کې ده، چې نن د هغې د کورس شپږم کلاس ده. څوم کلاس ده؟ شپږم کلاس ده. نو نن دوستانو زه غواړم چې د ورچوال اسسټنټ باره کې سره وغږېږم. وي څه شی ته وایي؟ په امازون باندې دا وي باندې لکه وي څوک وي په امازون کې څه کار کوي؟ ده صحیح ده که نه؟ نو سمپل. Virtual assistant or VA is someone who works remotely in your Amazon business. They can either be employed full-time, part-time, or per task basis. ګوره دوستانو په لنډه توګه پوه کړم VA څوک وي؟ VA هغه نفري چې هغې ته یا پرایویټ لیبل ورځي، صحیح ده که نه؟ یا پرایویټ لیبل یاد کړی، یا یې هولسیل یاد کړی، یا یې اربیټراج یاد کړی، یا یې ډراپ شیپینګ یاد کړی، یا یو بل، یا په هولسیل کې وي یا د پروډکټ هانټینګ زده کړی، یا د پروډکټ لیسټینګ زده کړی، یا د پروډکټ سورسینګ زده کړی، یا د پروډکټ شیپینګ پلان زده کړی، یا د امازون هولسیل کې چې اکاونټ څنګه جوړېږي دا یې زده کړي، یا اکاونټ کې څه مسله راشي هغه دپاره حل لاره پیدا کړي دا یې زده کړي. نو ورچوال اسسټنټ هغه نفر ته وایي چې هغه په امازون باندې پوهي، صحیح ده؟ امازون یې زده کړی، صحیح ده؟ وي هغه نفر ته وایي وي ای، هغه نفر چې هغه له تا سره په امازون کې کومک کوي، صحیح ده که نه؟ چې تا سره مرسته کوي، چې ستا په بزنس کې د سره هیلپ کوي، صحیح ده؟ فور ایگزامپل ته ستا په امازون باندې خپل اکاونټ ورته کار کوي او هغه کار تا باندې ډېر زیات ده، ته وایي چې ما ته یو وي ای په کار ده، ورچوال اسسټنټ په کار ده چې ما سره په امازون کې هغه کار وکړي. نو وي ای څه په امازون باندې پوهي، نو هغه تا سره څه په بزنس کې سره هیلپ کولی شي. صحیح ده؟ وي ای سره صرف دی چې دې سره نالج وي، پوهه ورسره وي، مهارت ورسره وي، نو هغه مهارت په تا باندې خرڅوي په امازون کې. نو امازون پوهه یې زده کړي، صحیح شو؟ د امازون پوهه ورته یادی، نو هغه څه کوي؟ بیا تا سره په امازون اکاونټ کې کار کوي چې ضرورت یې راتللی شي، صحیح ده؟ په دې باندې لرم امید ده چې په دې باندې ښه صحیح پوه شوي یي، صحیح ده؟ د وي د دې لپاره چې تاسو ځان ورچوال اسسټنټ جوړ کړئ ستاسو سره صرف یو لیپټاپ پکار ده او یو وای فای، صحیح ده که نه؟ راځو ورچوال اسسټنټ دا کار څه حساب وي. دې دپاره تا ته د سیلر اکاونټ ضرورت نشته. اکاونټ کریشن امازون کیسز دا داسې موضوع لکه ته باید ته په امازون اکاونټ کریشن باندې پوهېږي، امازون سره کیسز څنګه اوپن کېږي بیا تا ته یاد وي، پروډکټ هانټینګ درته یاد وي، لیسټینګ درته یاد وي، ایل ایل سی نه ادر ډاکومنټ چې ایل ایل سی باره کې تا ته معلومات ایل ایل سی څه ته وایي، نور ډاکومنټ په باره کې د اکاونټ دپاره په کار راځي دا درته یاد وي، شیپینګ پلان درته یاد وي، پروډکټ سورټینګ درته یاد وي، لیسټ اپټیمایزیشن دا دومره ضرورت نشته، دا کله د پی ایل خبره راځي هلته، صحیح ده؟ نو تا باید چې ته ویې جوړېږي نو تا باید د سیلر اکاونټ په باره کې معلومات وي، صحیح ده که نه؟ تا دپاره ضرورت نشته ده په امازون کې سیلر اکاونټ جوړ کړي، خو چې چا سره کار کوي ته باید د امازون په اکاونټ باندې جوړېږي، پوهېږي چې دا څنګه مشکل به راغی هغه به څنګه حل کوي. نو ویې کې به ته ځي تا به پروډکټ هانټینګ یادي، لیسټینګ به دې یادي، شیپینګ پلان به دې یادي، سورسینګ دې یادي، صحیح ده که نه؟ دا سکل باید ته ولرې، یا دې نه نور زیات هم لرې هم ښه خبره ده چې ته باید ځان ویې جوړی ورچوال اسسټنټ. یا همداسې کیورډ ریسرچ د پی ایل لپاره یا د اډورټایزمنټ په پي سي کمپین د یاد اوسي، لیسټ اپټیمایزیشن دا درې موضوع د پرایویټ لیبل دپاره راځي. فور ایگزامپل یو پرایویټ لیبل د یو نفر وایي زه پرایویټ لیبل کوم او زما یو وي ای په کار ده، نو ته چې وي هغه سره جوړېږي نو ته باید تا ته اډورټایزمنټ یاد وي، پي سي کمپین درته یاد وي، کیورډ ریسرچ درته یاد وي، دا نالج باید تا سره وي. فایدې څه دي؟ بي یور اون باس دا یو ګڼه ده چې بس تا ته به کلاینټ یا به انویسټر ته به یو ټاسک درکړي، بس هغه وخت ته پوره کړه، د چا زور به در باندې نه شي دا دې هغه ونه کړه هغه ونه کړه، بس ته ورسره ټیم وایي دې ټیم کې ته پوره کومه، بس یور اون باس خپل یو مشر به وي. ورک فرام اني ویر هر ځای څخه دې سره ته وي کار کولی شي، که د کور نه وي، که همداسې د آفیس نه وي، مکتب نه وي، د هر ځای نه، صحیح ده؟ وي ته کار کولی شي او ټایم چې باید ورکړي. ور سرویسز ټو آفر، سرویسز ټو آفر باید تاسو سرویس یاد وي چې کوم سرویس تا ته یاد اوسي، هغه کوم سرویس ته ورته ورکوي، صحیح شو که نه؟ که پروډکټ هانټینګ سورسینګ لیسټینګ دا سرویس ته ورته ورکوي. ورک ویت نمبر اف کلاینټس فایده دا چې مطلب ته امازون دا ته مختلفو کلاینټ سره خبرې کولی شي، کار ورسره کولی شي. کلاینټس دې ته وایي چې هغه امازون کې کاروبار کوي او هغه دپاره یو نفر پکاري او هغه که ته ورسره شي. سټارټ اپ کاسټ آر لو، اټ د بګیننګ کې کاسټ از انویسټمنټ ته ضرورت نشته، صرف سکیل زده کوه، سکیل باندې به ته پیسې ګټې، صحیح ده که نه؟ نقصانات
خیر دومره نشته خو داسې خاص پیسو مې لیکلي. بل دې کې داسې نقصان دی چې دې کې په اسانۍ سره کلاینټ نه پیدا کېږي. لکه هر څه فایدې او نقصان لري، تاسې باید هغې ډېرې سوچ تاسو باید پازیټیو طرف ته وکړئ. ټول عمر به ځان پازیټیو ساتئ. صحیح ده که نه؟ نو نقصان دی چې برانډ کلاینټس ډېر په سخته پیدا کېږي. خیر دا په اسانه پیدا کېږي. دا چې ته وایې زه کلاینټس پیدا کړم نو ته په فایور او اپورک باندې دا ته ورورلۍ مشوره درکړم. په فایور او اپورک ته لاړ شه. دا یې 2 ویبسایټ دي، فایر او اپورک. دلته د خپل کیګ اپلوډ کا ګیګ. صحیح ده؟ په فایور او اپورک کې د خپل ګیګ اپلوډ کا او ورته ووایې چې په دې د سکیل ماته راځي نو هغه به بیس باندې په تا ته کار درکول کېږي. ساري فور دیټ ما انټرنیټ مشکل ده. نو فایور او اپورک ځان سره یاد لرئ. دا 2 ویبسایټ دي. دلته ووایي چې دا سکیل زه لرم نو تا سره به ډېر زر مغز نه کلاینټس جوړېږي. ټو مچ آن یور پلیټ مطلب دا چې زیاتره په ازوي چې ته چا سره کار کوي نو هغه په یو کار سره تا باندې ډېر زیات نور کارونه هم کوي. نو هغه به ته ورسره وایي چې دا کار د کوم دی د دومره روپۍ به راکوي. نو دا به تا ته سر کې مې ویلې نو ته به هغه سره صحیح ته به فول ټایم اپلاید ورسره یا به پارټ ټایم کار ورسره کوي په ورځ کې یو څو ساعته او یا به یو ټاسک بیسیس کار ورسره کوي. نو دا درې قسمه کار ته د وی د شکل په باندې کولی شي. صحیح ده؟ لاس آف ډسټراکشنز دی چې مطلب چې دې کې لکه داسې یو مثال درکړم که فور ایگزامپل که ته وي او د کور نه کار کوې مطلب چې کور کې ناست یو اچانک یو کار راپېښ شي ته خپل کار نسې پاسېږي ورته نو څه نوی کار ورته جګ شي. صحیح ده؟ نو ته ځان لکه ویې جوړوې از ویې نو ته به دې دپاره یو ښه ماحول ځان لپاره جوړوي. صحیح ده؟ یو پوینټ دا ده. بیا دې دپاره یو خاص کورس هم ته زده کړې د ویې چې کوم کورس یې څه تکنیک شي څه طریقې. صحیح ده؟ نو په ویې کې که زه خبره وکړم ویې کې زیاتره لږ ټایم مشکل دی. دا چې څنګه ټایم مشکل دي که ته ویې نو ته ویې زیاتره موږ بارملکیانو سره دا کار کوو. صحیح ده؟ ویې از ویې ورچوله سټرین هغه نفر لکه بارملکیان کلاینټ یا سره کار کوو ټایم ایشو لکه څنګه پېښور ده دلته به ټایم فار ایگزامپل که زه اوس یادونه وکړم دلته 10 بجې دي او که دا مثال زه ټایم زه په یو کې واخلم نو یو کې څو بجې دي هلته به 4 بجې سوري 6 بجې به وي. همداسې په هغه کې زه ته ووایم چې په بلجیم کې پاکستان ګوره د یو کې نه 4 ساعته مخکې ده، بلجیم نه 3 ساعته مخکې ده. داسې ټایم مشکل دی زیاتره چې ته برانډ هلته بیا خپل کلاینټ سره غږېږي نو ټایم خیر داسې مشکل نشته. ټایم ورته مینیج کوو خپل ټایم ورته تیار برابر کوي. صحیح ده؟ دې کې نه افیس ته ضرورت شته نو دې کې موږ صحیح سرویسز پرووایډ کوو. یو څو ټیپس تاسو سره د شریکول غواړم د ویې باره کې. دا باید ښه په یاد ولرئ ځان سره یې ولیکئ. کوشش کوئ چې چا سره ورچوال اسسټنټ کار تاسو شروع کوئ نو داسې کس سره شروع کړئ چې هغه په موضوع باندې پوهېږي نو هغه بیا تاسو ډایرکشن هم نور درکولی شي. صحیح ده که نه؟ نو بیا که ویې کار کوئ نو تاسو یو خاص کار یو ټاسک اخلئ هغه ورته پوره کړئ. صحیح ده؟ نو هغه په پیسې به درکوي. او بل فایده دا ته ووایم چې دا ضرور ولرئ چې فایور اپورک باندې دې باندې اکاونټونه ځان ته جوړ کړئ. ګیګ ځان ته اپلوډ کړئ. فایور داسې اپورک داسې چې مطلب هلته موږ آنلاین مزدوري کوو. موږ ته به لیپټاپ باندې یو ګوره یو فزیکلي مزدوري چې ته به یو کار ته لاړ شې هلته کاروبار کې او خپل فزیکل سټور یو آنلاین مزدوري چې لیپټاپ در سره وای فای در سره او ته انټرنیټ سره کنیکټ یې نو تا ته به آنلاین روپۍ درځي په هغه باندې هېڅ چېرته هم ضرورت نشته کور کې ورته کښېنه نو دا یو آنلاین او په فایور اپورک باندې یو مثال مې پښتو درکړي چې په هغه باندې موږ آنلاین مزدوري کوو. بس هلته به تا ته کار درکړي کار ته پوره کوه پیسې به درکوي د سره. نو په فایور اپورک باندې چې دی هلته انګلیش ضرورت ده باید انګلیش د یاد وسي. بل داسې ویې ته داسې کوشش کوه چې په چاپ ګاونډ کې خپلو چارو اطرافو کې ووایه چې روزمره سټیټس اپلوډ کوه داسې نور خلکو ته چې والله امازون مې زده ده که دا ده هغه ده چا چې هغه به کاري ورچوال اسسټنټ سرویسز پرووایډ کاري زه یم چې هر قسم کاري بس هر چا ته ځان معرفي کوه. صحیح ده که نه؟ چې کله هم تاسو ویې کوئ نو په ویې کې بیا چایلډ اکسس به دغه نفر نه راخلی دا څنګه دا به انشاءالله چې کله تاسو ویې خبره چا سره وکړه نو بیا دې باره کې ما نه انشاءالله کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ چایلډ اکسس باره کې بیا به انشاءالله نور معلومات هلته سره شریکوم. نو دا و دوستانو د ویې کمپلیټ ویډیو ورچوال اسسټنسي ته وایي څنګه کار کوي ریکوایرمنټ یې څه وي پیسې څومره به کار راځي از ویې زه کار کولی شم نشم کولی که کولی شم نو ما کې کم قابلیت ده. صحیح ده که نه؟ نو تا کې باید خپل یو قابلیت وسي. الله تعالی ګوره هر انسان ته یو خپل قابلیت ورکړی باید هغه استعمال کړي. هر انسان د خپل ذهن ورکړی خو استعمال یې څوک نه کوي بدبختانه. خو خیر خپل موضوع ته راځو. کوشش کوئ چې په درس نه پوهېدئ ما نه پوښتنه کوئ انشاءالله زه هر لارې تاسو ته جواب درکوم. ویډیو ګوره مکمل پلی لیست ګوره یا کوشش کوئ ملګرو دوستانو سره شریک کړئ دا کوم چینل دلته ده دا شریک کوئ که یو کمپلیټ کوم ځای کې نه پوهېدئ پوښتنه کوئ خو پلی لیست مکمل ګورئ لایک کمنټ کوئ چې موږ ته هم پته ولګي رښتیا هم زموږ ویډیوګانې څوک ګوري چې موږ هم په دې باندې رښتیا هم واقعا خوشحاله کېږو. نو چې هر ځای اوسئ خوشحاله آباد اوسئ. مننه کوم د نور ویډیوګانو لپاره
روان ویډیو لپاره الله حافظ.